هم دا ده چې کله ستا زور په ما باندې بر دی ته د پنجابي په خلاف ستا زور اوس چېرته دی خو که ستا اسلامي حاکمیت یې خو برید یې پرې کړی په اسلامي حاکمیت یې کړی که بېګناه انسانانو باندې کړی په بېګناه یې کړی که زیاتی او تجاوز یې کړی تجاوز یې کړی وروره هر نوی چې ورته تاو راتاو کړي دا ظلم یې دا په دې ملک باندې روان دی د دې په خلاف د ولې نه راپورته کېږي ولې غږ نه کوي ته د شر فساد په خلاف راپورته کېږي ملک ولا پلانه یوه خبره کوي دا فساد خپروي او اسلامي نظام تضعیفوي هغه رانیسي زندان ته یې اچوي خو یو څوک راغلی بمبارونه در باندې کوي سهار ماښام یوه ورځ نه 6 میاشتې وشو په تا بمبار روان دی د هغه په خلاف ته خبره هم نه کوې راپورته کېږي هم نه بیخي ورک یې په رسنیو کې هم څه نه وایې وروره دا ماته چې څومره نیغ نیغ کېږي خو دته هم دومره نیغ نیغ شه داسې خو نه کېږي چې ته دلته خو بیا خلکو ته طبیعي خبره ده شکونه پیدا کېږي موږ چې په خپل سیاستوال شک کوو چې خبره شپ شپ کې وکړي موږ ورته وایو تا کې کار دی وروره اسلام آباد ته خو به نه یې روان دا چې زه خپل سیاستوال ته ویلی شم چې ما 20 کاله ورسره کار کولی تا ته خو یې 10 وارې ویلی شم چې وروره تا د خیر سه ته ولې شپ شپ کوې څه خیسه ده هغه ته ضرورت نشته ډېر دلیل ته مثلا د اختر پیغام یو څوک ورکوي ځان د دې مملکت د ملت مشر بولي صحیح ده له تېرو 6 میاشتو د سپتمبر راهیسې په دې خلکو بمبارونه روان دي هره ورځ ماشومان ښځې بېګناه انسانان وژل کېږي او مسلمانان دي په دې خو سره مشکوک نه یو چې دا خلک مسلمانان دي او ستا خبره چې د دې ملک کې تی امیر هم یې ځان یې مشر هم بولي او ته راپورته کېږي د دغه خلکو د دغو بېګناه انسانانو چې ستا تر دغه لاندې واک لاندې وژل شوي دي په دو باندې ته حد اقل د یو خفګان د یو همدردۍ پیغام خو دې خلکو ته ورکولی سي که یې نشي ورکولی چې ووایي چې په دغه اختر مناسبت د دغو کورنیو سره زه دغه خواخوږي ښکاره کوم یا د دغه کورنیو سره دغه نوع کومک زه کوم ته په د خپل دومره 6 میاشتې په دې ملک باندې بریدونه روان دي هره ورځ په لسګونو خلک د یوې کورنۍ 19 انسانان شهیدان شول ته په خپلو ټوله اعلامیه کې یوه جمله قدره نشي پرې ویلی نو خلک تا څنګه د خپل امیر په توګه ومني خلک څنګه تا ته په احترام ځان قایله کړي خلک ولې ستا اطاعت وکړي چې ته د یو چا د کورنۍ د ماشومانو د مېرمنو په ژوند باندې ته هغه ته په دې قایله نه یې نو دا خو داسې نه کېږي ته چې یو څه ځان ته مشر بولې خو د هغه خلکو خیال به هم ساتې که به یې نه ساتې خواخوږي به ورسره ښیې دفاع به یې کوې په دغه باندې چې څوک تجاوز کوي تجاوز ته به تجاوز وایې د هغه په خلاف به غږ پورته کوې ته د هغه سړي ته وایې چې ته د ګیرې غم یې خوړلی چې ګیره په ټایم پرې د امر بالمعروف د ده باید مطمئن شي چې ګیره لویه ده پیسې یې باید لوړي مونځ ته په ټایم راغلی ته د هر شي نه تر دې هر څه نه د انسان ژوند ډېر مهم دی که د ده ګیره ډېره مهمه ته په مجموع کې د ټول انسان نفي کوې د هغه هېڅ نوع خاطر نه کوې هغه هېڅ نوع همدردي نه کوې خو د ګیرې ته یې کلک نښه دی چې دی ګیره شی لویه ده که واړه ده هغه تا ته ډېر اهمیت لري نو دلته خو خلکو سره ځینې سوالونه پیدا کېږي چې وروره دا څنګه مشري ده دا څنګه حاکمیت دی دا څنګه حکومت دی ته ځان ته څنګه د دې مسلمانانو امیر وایې دا پوښتنه خو د هر چا حق دی په دې کې خو سبا ته تم ته ضرر لیدلی شي په دې کې دغه جبارخیل صاحب هم لیدلی شي په دې کې دا نور خلک هم لیدلی شي یعنی غلطیانو ته باید غلطي وویل شي زمونږ کوم مجبوریت نه لرو چې مونږ ولا دې ته کینو چې ولا د خلکو صفایانې وکړو نه غلطیانې دي مونږ دې ته د تجاوز په سترګه لومړۍ ورځ نه ګورو مونږ دې ته ډرامه هم نه ده ویلې ته به ښه شاید چې مونږ تر هر چا ډېر فشار په ځان راوړی دی او منلی مو دی دې ته مو نه ډرامه ویلې نه مو دروغ ویلي نه مو څه ویلي بلکې دا تجاوز دی د افغانستان په خاوره تجاوز شوی خو د تجاوز سره به اوس د تجاوز چلن کوي برعکس چې څوک ورسره د تجاوز چلن نه کوي که دا زما ملګری کوي که ستا ملګری کوي او دې ته تجاوز نه وایي او دې سره سوړ چلن کوي نه دې ته د دې سره یو څوک چې ستا په خاوره راغی ستا ماشومان یې ووژل متجاوز شو د هغه سره باید ستا په خبرو کې به ستا موقف معلوم وي ډېر واضح ګنګسیت باید تم رامنځته نه کړي بل څوک هم رامنځته نه کړي زه چې خپل ملګري ته خپل سیاستوال ته خنډ یم او دلته ورته ولاړ یم او سهار ماښام په هغه نقدوم او ورته وایم چې ته څه کاری چې ګنګسیت عاموې ته څه کاری چې د پاکستان په خلاف شکونه راولاړی خو له بل نه مو دا توقع ده چې هغه هم باید د دغه شکونو په خلاف باندې راپورته شي ورته وایي چې وروره ته څه کاری چې بیا ته شکونه راولاړی خو موقف دې ښکاره که نو خاصه حلقه وامه حلقه څه معنا لري پاکستان وروره موږ د پاکستان او د افغانستان ترمنځ جنجال د پاکستان تجاوز کړی وروره په پاکستان کې بندهزاد چې ځان ته پاکستانی وایي هغه دښمني اخیستې د افغانانو که یې نه ده اخیستې د خپل دولت په خلاف دې راپورته سي ودې وایي چې په د افغانانو تجاوز ولې کوي که دغه پاکستان ملت په دې شي کې موافق دی خو بیا زما دښمن شو نو هم دا دی چې د هغه یوه ملا یوه عالم یوه سیاستوال دغه تجاوز دغسې نه دی غندلی تجاوز په سترګې نه دي ورته کتلي بنا موږ ته ټول یو دي چې ټول یو دي له دې طرف نه مو د ټولو نه په اتحاد باندې په یوه خبره باندې د غبرګون دغه ده توقع ده چې ټول به ورته یو نوع غبرګون ښیي دې کې چاته معافي نشته چې فدا صاحب که نرم غږیږي دا مصلحت دی
او د زه د بل ته کېنم چې ورور اتمر صاحب او کرزی صاحب او ته لږ تیز وغږېږه ځکه ته باید د پاکستان ضد شي او زه دلته خواته کېنم چې د امیر خاموش غږېږي متقي غلی غږېږي غږ نه پورته کوي بل وزیر مثلا دغه خلیفه دین محمد چې سهار ماښام یې دعاګانې ورته کولې ولې دې تجاوز ته تجاوز نه وایي دغه نظام محمد چې سهار ماښام خلکو ته د بدماشۍ خبرې کولې چې زه په زور راغلی یم ما دې څوک په زور نه دي کړي دا زورور اوس چېرته دی چې راپورته شي د 2 میاشتې کې غلی دي دا زور دې اوس ښکاره کړي که نه ته چې په زور راغلی وې اوس خو زور باندې ستا خلک نور په تا باندې زورور راغلل ته زورور اوس چېرته چې راپورته چې دې زور ته ځواب ووایې ولې نه وایې ما ته تکړه چې ما ته وایې چې زه په زور راغلی یم او په تا باندې حاکم یم دې تجاوز ته ولې اوس زور ستا زور اوس چېرته لاړه ولې ورک سو هم دا ده چې کله ستا زور په ما باندې بر دی ته د پنجابي په خلاف ستا زور اوس چېرته دی خو که ستا اسلامي حاکمیت یې خو برید یې پرې کړی په اسلامي حاکمیت یې کړی که بېګناه انسانانو باندې کړی په بېګناه یې کړی که زیاتی او تجاوز یې کړی تجاوز یې کړی وروره هر نوی چې ورته تاو راتاو کې دا ظلم یې په تا دا په دې ملک باندې روان دی د دې په خلاف ته ولې نه راپورته کېږي ولې غږ نه کوې ته د شر فساد په خلاف راپورته کېږي ملک ولا پلانه یوه خبره کوي دا فساد خپروي او اسلامي نظام تضعیفوي هغه رانیسي زندان ته یې اچوي خو یو څوک راغلی بمبارونه در باندې کوي سهار ماښام یوه ورځ نه 6 میاشتې وشو په تا بمبار روان دی د هغه په خلاف ته خبره هم نه کوې راپورته کېږي هم نه بیخي ورک یې په رسنیو کې هم څه نه وایې وروره دا ماته چې څومره نیغ نیغ کېږي خو دته هم دومره نیغ نیغ شه داسې خو نه کېږي چې ته دلته خو بیا خلکو ته طبیعي خبره ده شکونه پیدا کېږي موږ چې په خپل سیاستوال شک کوو چې خبره شپ شپ کې وکړي موږ ورته وایو تا کې کار دی وروره اسلام آباد ته خو به نه یې روان دا چې زه خپل سیاستوال ته ویلی شم چې ما 20 کاله ورسره کار کولی تا ته خو یې 10 وارې ویلی شم چې ورور تا د خیر څه ته ولې شپ شپ کوې څه خیسه ده دلته خلکو ته شکونه اچول کېږي د ټولو اړخونو اچول کېږي دلته خلک تباه کېږي بنان موږ بیا هم وایو زموږ غږ په خپلو خلکو په ملت باندې دی وروره دا د شناختي کارتیان دا د شناختي کارت والا چې کورونه یې هلته دي دا ستا دفاع نشي کولی دا ستا د دفاع جوګه نه دي دا به تصفیه کوې د دې ملک نه په ټولو اړخونو کې څوک چې د پاکستان تجاوز ته تجاوز وایي هغه به متحد کېږي دا له منځه دا منافقین دغه جاسوسان د ایزای په پیرول چې کوم خلک دي چې کورني مجبوریتونه لري فامیلونه یې ورسره یرغمال شوي دي د هغوی سره په دا فعلا په افغانستان کې دا کوم ځایونه ویشتل کېږي دغه څنګه امکان لري چې د دومره نفوذیانو په منځ کې چې ستا په اداره کې موجود دي ته دا جنګ څنګه ګټې چې دا تصفیه نه کړې لومړی کار تا ته دا په کار دی چې ته له خپل منځه دغه د شناختي کارت نسل ورک کړې دا له ځانه لرې کړې له دې کرښونه دا باید وباسي له دې ځای نه وروره دغه د شناختي کارتیانو تا ته قصه خرابه کړې جمهوریتانو خو نه ده خرابه کړې خلکو خو نه ده خرابه کړې دا دومره محرم معلومات محرم شیان دا څوک لیک کوي دلته خو ډېرې خبرې دي ډېر سوالونه دي چې خلکو ته پیدا کېږي وروره خاین باید وپېژندل شي هغه ستا په صف کې دی که د بل چا په صف کې دی که د بل چا په صف کې دی د هر چا په صف کې چې پاکستان سره تړلی سړی دی او په دې خلکو دغه تجاوز په یو نوه توجیه کوي د دې ټولو سره باید یو نوه چلند وشي حساب باید وشي او یوه سره هم باید ګزاره ونه شي دا نه کېږي چې خپل خلک رانه ساتي ما ته وایي چې نه خیر د دې کې مسلات نشته وروره موږ د خپلو خاینانو په خلاف هم ولاړ یو بل به د نورو خاینانو په خلاف هم درېږي او یوازینی څوک چې پاتې کېږي هغه سړی به پاتې کېږي چې هغه افغاني په دې خپلو خلکو درېږي دې تجاوز ته تجاوز وایي دفاع ته جوګه دفاع وایي او بس دا خپل حق بولي چې خپل خلک وژغوري خلاص